خانو منګه به اوس راشو دی ریفرنس مانیټر ته. ریفرنس مانیټر څه شی دی؟ ریفرنس مانیټر چې کوم دی اوس یو سبجیکټ دی، هغه ابجیکټ اکسس کوي، نو هغه به ښه باقاعده په منځ کې دا ریفرنس مانیټر چې دی به چیک کوي، ګوري به د خپل لیست سره چې جان چې کوم دی د هغه فل کنټرول دی او که نه دی. اوس فواد بادشاه چې دی هغه اوس کمپیوټر ته اکسس کوي، نو هغه به ریفرنس مانیټر چې دی هغې ته به دا ټول په ملي سیکنډو په حساب باندې کېږي. ښه جس یو نو ابسټرکشن لیول باندې کېږي، مطلب دی چې دا هر شی میت او هر شی دننه کېږي، موږ ته پته هم نه لګېږي، خو ملي سیکنډ باندې دا ټول کمیونیکیشن کېږي دننه، او د هغې په ترو باندې به موږ ته راشي چې او اکسس ډیناید، اکسس ګرانټډ، او مطلب یو شي د ستاسو اکسس شته نشته، ځکه چې هلته ریفرنس کنټرول مانیټر چې کوم دی په هغې کې دننه بیا زموږ سره اکسس کنټرول لیست چې کوم دی ای سی ایل ورته ویلی کېږي. نو هغه دلته ښه باقاعده زموږ سره وګوري چې جان چې دی د هغه فل کنټرول دی کمپیوټر ته، باب چې دی هغه نو اکسس دی، او ډیوډ چې کوم دی د هغه ریډ اونلی اکسس دی، او مارجي دا او که مارګي دا فل کنټرول دی، او جورج چې کوم دی هغه رایټ، او شان چې کوم دی نو اکسس دی. پوه شوې دا یو فوټو ما هغسې انټرنیټ ته اورې ما زه به اوس خپل راوم اورې انوینټ کوم یو شی، خو ډایرکټ مې زه راوغستو انفورچونیټلی هغې هغه یو آر آل مې یاره نه دی کاپي کړی، ایم سوري، خو انټرنیټ نه مې راغستی دا زما ورډس نه دي دلته صحیح نه. نو ګوره اوس که تاسو لږ ریکال کوئ موږ بحث کړی و مخې ته، او هغه بحث یو زموږ دلته په دې سبجیکټ باندې و، او واپس ځم د ریفرنس مانیټر ته. خو تاسو پوه کوم دا سبجیکټ چې دی د ابجیکټ اکسس کوي، نو دا ښه باقاعده د ریفرنس ترو باندې کوي. د لاړ شي چې د کمپیوټر ډبل چیک کړي چې یاره دا فواد باچا چې دی دا د اډاپ فوټوشاپ ته دننه تلی شي، خو اډاپ فوټوشاپ کې چې کوم فولډر دی دا کولاولی شي که نه شي. دا بیا دغه شان دي زموږ سره ګوره دا ټولې دا اکسس چې دي دا زموږ سره دلته کلاسیفیکیشن لیول چې موږ کوم راچولې هغه که په ګورنمنټ کې او که په ارګنایزیشن په ترو باندې دا ټولې موږ دلته کلاسیفیکیشن لیول راښکړي دي، او هغه ریفرنس مانیټر چې کوم دی هغه شانتې هغه بیا کار وکړي او وګوري چې دا کس چې دی نو دی اکسس کولی شي که نه شي. اوس هسې تاسو یو خبره کوم، دا ټول خبرې چې موږ کومې راښکړي دي د ټرسټډ کمپیوټر بیس نه والا سیکیورټي پریمیرر زموږ سره کوم دي، سیکیورټي کرنل څه شی دی، او بیا ریفرنس مانیټر څه شی دی، دا ټول چې کوم دي که نه دا به اوس د دې نه بعد به موږ بحث کوو په بل په ډوله ماډل باندې، بیبا ماډل باندې، کلارک ویلسن ماډل چې زموږ سره کوم دی، نان انټرفیرنس ماډل زموږ سره کوم دی، برو اینڈ نیش ماډل چې زموږ سره دی، ګرام ډینینګ ماډل زموږ سره کوم یو دی که نه، او هیرسن روزو چې کوم ماډل دی زموږ سره، دا ټول ماډل چې دي انشاءالله په دې به اوس موږ بحث کوو. خو دغه شانتې ګوره چې موږ پوه شوي نه یو چې یاره دلته دا ټول اکسس چې دی دا په کم میجک باندې کېږي. نو چې موږ پوه شو چې کمپیوټر ته دا پلانکې کس چې دی دا یو فولډر کولاولی شي، او دا بل کس چې دی دا فولډر نشي کولاولی، او یا فواد باچا اوس کمپیوټر ته لاګین وکړو خو فولډر ای چې دی دی کولاولی شي، خو فولډر بي اوس به دی نشي کولاولی. دا فولډر بي چې دی دا څنګه لاک شوی دی، په دې باندې موږ کم ماډل استعمال کړی سیکیورټي ماډل. نو دغه شان دي چې موږ په دې کانسپټ باندې پوه شو، نو موږ ته پته ولګي چې کم ماډل او کم ماډل چې بیا دی موږ اپلای کولی شو. اوس که تاسو په بینک کې کار کوئ د هغې لپاره تاسو جدا ماډل چوز کوئ، که تاسو اوس په یونیورسټۍ کې کار کوئ د هغې لپاره به سیکیورټي ماډل جدای، که تاسو اوس په ګورنمنټ کې کار کوئ کېدای شي تاسو ډېر شی کمباین ماډل چې دی یو ځای کوي. دا ټولې ماډلې چې دي هغه کو د هغې په ترو باندې بیا وروسته بیا موږ به ځو ډیک ته، آر بیک ته، مطلب د رول بیس اکسس شو، ډکشنري discretionary access چې کوم دي دا ټول باندې موږ اوس بحث کوو مخې ته، ځکه چې موږ پوه شوي نه یو د سیکیورټي ماډل او د سیکیورټي په کانسپټ باندې. نو باید ته به د سیکیورټي څه ارکیټیکچر وکړې، ته په سیکیورټي کې دننه ته به څه دننه لاړ شي چې کمپیوټر یا دا کم کس چې دی موږ پریوینټ کړو چې سینسیټیو ډیټا د اکسس ونه کړي، یا موږ سینسیټیو ډیټا چې دا هغه موږ ښه باقاعده سیکیور کړو چې تاسو د ماډل پته نه وي نو تاسو مخې ته تللی څنګه شئ، او چې تاسو نه ماډل پته نشته چې یاره دا کم ماډل استعمال شوی دی چې دا سیکیورټي دا کم فایلونه چې دي دا ښه باقاعده دننه سیکیور شوي دي، نو تاسو به یې هیک څه کوئ بھائی.
اورې تاسو خو هغه کولای نشئ هغې لپاره جدا ټولز میلاویږي خو هغه ټولز باندې ته مخکې ځان پوهه کوئ چې یاره دا کوم ماډل استعمال شوی دی د هغې ماډل لپاره او بیا هغه ټولز استعمالوئ اوس چې تاسو ته اوس دا پته نه وي او بیا ته اوس کوشش ترې راښکړی دی خو هلته پولیس به رانیولی ډغ به یې نه وخت کوي دغه شانتې زموږ سره ښه باقاعده پوهه کول پکار دي او دا سبجیکټ 1 چې کوم دی فواد باچا ابجیکټ چې دی دا فولډر دی فولډر بي دی نو فواد باچا چې دی دی لاړ شي او دی فولډر بي باندې کلیک کوي نو چې دی کله کلیک کوي په دې ملي سیکنډ کې دی دا ریفرنس مانیټر چې کوم دی د نه دا ریفرنس مانیټر ښه باقاعده لاړ شي او د خپل کوم ایکسس کنټرول لیست چې کوم دی دی وګوري چې یاره د فواد باچا د فولډر ته فل ایکسس دی او که نو ایکسس دی او که دی صرف فولډر کولاولی شي او فایل صرف باندې کلیکولی شي فایل کتی شي خو کافي کولی نشي او یا دا فایل صرف ریډ کولی شي د ریډ بای اونلی او که فایل چې دی دی ښه باقاعده اوس دی دننه کولاوي کي او ماډیفای کوي یې دې ته ویلی کېږي رایټ ایکسس شو نو دغه شانتې زموږ سره دا ریفرنس مانیټر چې کوم دی ډېر زیات یو اهمیت لري او دا ریفرنس مانیټر چې کوم دی چلیږي د سیکیورټي کرنل په تھرو باندې پوه شوې نو زموږ سره اوس بیا زموږ سره دغه شانتې دا سیکیورټي مانیټر چې دي دا ښه باقاعده انسټال شوي دي زموږ سره ګوره ټرسټډ کمپیوټر بیس چې کوم دی دا تللی دی ته د هارډویر په تھرو باندې فرمویر او سافټویر دا ټول چې کمباین کې دا سیکیورټي باونډریانې چې کومې راغونډې کې دا په سیسټم کې دننه ور واچوې د هغې نه بعد زموږ سره بیا دلته راشي اوس که یو منیجر راشي تاسو ته کینی او تاسو سیکیورټي کار کوئ او هغه تاسو له یو لیست کې چې ته سیکیور سیسټم روغ کا دا خو دومره یو جرنل ټاپک دی یاره ته به دا سرګری چې زه اوس څنګه سیکیورټي څه راښکم یاره ته اوس ما ته وایي چې سیسټم سیکیور کا پوه شوې سیسټم سیکیور راښکه یا سیسټم سیکیور کا ته به سرګری چې خدای پاکه زه چل وکړم خو که اوس دا منیجر تاسو ته راشي او تاسو ته لیست راوړي چې دا زموږ سره تاسو اپلای کوئ دا بل په ډوله ماډل چې کوم دی زموږ سره دا فایل چې کوم دي دا ډېر ټاپ سیکرټ فایلز دي او دا پلانکې نمبر چې دي دې ته زموږ رول بیسس ایکسس پکار دي یا اټریبیوټ ایکسس پکار دي یا ډیک زموږ سره چې کوم دی ډکشنري ایکسس چې کوم دي نو دا پکار دي لکه یو به در کړی که نه لیست په در کې تاسو له هغې په لیست باندې به تاسو بیا ښه باقاعده کښېنئ او تاسو به سوچ وکئ چې ښه اوس موږ کوم ماډل استعمالول پکار دي او دا ماډل چې دی د دې کوم طریقه کار کوم یو دی او دا موږ په څه طریقه باندې انسټال کوو او امپلیمنټ کوو به نو چې تاسو ته دا لیست کېږي نو تاسو د کار به هم اسان شي او پراجیکټ چې دی هغه به ډن شي دغه شانتې ګوره د منیجر لپاره او ستاسو لپاره ښه باقاعده کانسپټ چې دی هغه کلیر پکار دی ځکه چې کله هم بیا تاسو اوس یو سیکیورټي انجینیر راغېږئ او تاسو کمپیوټر له ایکسس ورکوئ چاته یو کس تاسو هایر کو هغه کس چې دی هغه اوس کار کوي په ایچ آر ډپارټمنټ کې نو تاسو به ښه باقاعده هغې کس له د ایچ آر ډپارټمنټ فولډر چې کومې دي هغې ایکسس په وله ورکوي رول بیس ایکسس چې ورته کوم وایي که نه رول بیس مطلب دی چې دی راغی ایچ آر کې کار کوي نو ایچ آر فولډر یې به کولاوئ اوس دی خو د لیګل ټیم ته یا د سیکیورټي ټیم ته فولډر یې نشو کولاولی زموږ دغه شان وایس ورسه ځکه چې دا رول بیس یو ماډل منګه یو طریقه کار منګه استعمال کو او دغه نور دینه دنه چې کومې ماډلې دي هغه منګه استعمال کړي اوس یو کس دی هغه اوس مطلب دا دی چې په پېښور کې کار کوي ته پېښور په افیس کې خو د هغو افیس بل دویم افیس چې دی هغه په سوات کې هم شته نو سوات کې چې یو افیس دی دی اوس په پېښور کې به مخه لاګین کېږي خو که دی اوس ډایرکټ سوات ته لاړو هلته لاګین کوي نو د ایکسس به هلته کار نه کوي دې ته اټریبیوټ ایکسس ویلی کېږي پوه شوې جیو لوکیشن تھرو باندې نو ښه باقاعده بیا هغه به چې ریکویسټ به راکړي آی ټي لی به ورکړي چې یا زه به سوات ته ځم سبا او زما له هلته چې زما کمپیوټر چې دی کنیکټ شي او کار وکړي ځکه که دا د دې لپاره دا اټریبیوټ راښکړی دی اوس ګوره سیلفون یې دی زموږ سره که خیال وکړئ نو دا سیلفون چې دی هغه موږ هر ځای ته ټریول کوو او موږ لاګین کوو فیسبوک ته دا فیسبوک ته تاسو کله لاګین کوئ تاسو به وایئ چې یاره خو ما پاسورډ سیو کړی دی ښه باقاعده فیسبوک لوکیشن استعمالوي د هغې په تھرو باندې هغه ګوري چې یاره ته یې او که دا بل کس دی ځکه اوس که تاسو اوس سهار په پېښور کې ماښام په سوات کې او بل سبا بیا اسلام آباد ته لاړ شئ بیا کراچۍ ته لاړ شئ دغه شان یو 15 ورځې او فیسبوک او کمپیوټر ټیکنالوجي به وایي چې یاره دا خو داسې نمونه کس دی دا کس ګورئ دا اکاونټ چا هیک کړی دی او دا کس ټریول دومره کوي نو دغه شان دي زموږ سره اټریبیوټ ایکسس دي هغه اټریبیوټ ایکسس چې کوم دي ماډل چې کوم دي دا موږ استعمالو او د هغې په تھرو باندې موږ دا ګیسینګ کوو اے آی استعمالوي که نه ارټیفیشل انټلیجنس کوم الګوریدم چې دا موږ استعمالو او دغه شانتې دا موږ ستاسو اکاونټ چې دی هغه لاک نشي
نو دیس از زمونږ سره دا ریفرنس ماډل زمونږ سره استعمالیږي دا زمونږ سره سکیورټي کانسپټ دی د دې نه بعد به مونږ انشاءالله و شروع کوو په سکیورټي ماډلز باندې او په سکیورټي ماډلز کې انشاءالله چې هغه به تاسو بیا پوه شئ ځکه دا ډېر زیات امپورټنټ دی د سکیورټي منیجر لپاره یا سکیورټي آرکیټیکچر لپاره که تاسو له دا کانسپټ نه درتلو زه ریپیټ کوم ون مور ټایم نو تاسو به د کمپنۍ اویلیبلیټي کانفیډنشیالټي او انټیګریټي چې کومه ده هغه به تباه او برباد کړي د هغې په طریقه به نه پوهېږئ نو تاسو ته بیا جاب هم نه میلاویږي یا به د جاب نه فایر شي نو دیس از د موست کریټیکل کانسپټ چې دی دا زده کول چې دي دا پکار دي زمونږ سره باقاعده فواد د یوټیوب چینل دی به د یوټیوب چینل باندې ښه ایچ ډي تاسو کتی شئ اني ټایم وغواړئ او که نه نو ویب سایټ باندې به دا هر څه پراته او په فیوچر کې به انشاءالله دا ټول سلایډ چې کوم دي دا به ورته زه اپلوډ کوم ډېره مننه